अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बाद फरदीना बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलन व नबिय्या व बिल कुरआनिल अज़ीम वल हदीस क़ुदवतन व इमामा व बि अबी हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैहि मज़हबन व मसलका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अख़बतू इला रब्बिहिम उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फ़ीहा ख़ालिदून। ज़बहरे लुत्फ़ी ओ अबरी बहारी कुनत खारू समन्ना आबदारी ज़कानी जूदी ओ बादी ख़ज़ाने कुनत बरशी ज़मीन ला दुर्पिशाने इलाही गुंजई उम्मीद बुख्शाई गुले अज़रूज़ई जावीद बिलमाई बखंदान अज़लबी आन गुंजबागम वज़िन गुल अतर परवर कुन दिमागम बिया जामीर हाकुम शर्म सारी यसाबो दुर्द बेशारन जिदारी तआला अल्लाहु ज़ी क़य्यूम दाना तवानाई दिही हर नातवाना। दुरूद शरीफ पढ़ो। बुज़ुर्गवार किराम, अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाई रही थी इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात आकाशान ची मान रोड़ी दी उन्हें एक अमल करेगी व अख़बतू इला रब्बिहिम ईमान मसरदी नेक अमल मसरदी या माजरी यो फकीरिक और तकब्बुर न कहीं अल्लाह उलाइका अस्हाबुल जन्नह दा कसान चली स्वाहिबान और मुस्तहिक जन्नती भी बदी की हमेशा दे आयात मुबारक की दा सलोरुम म्याश्ता शोहोदा देखे दा लगे रोजी दी सलोर म्याश्ते बयानो दा अल्लाह तौफीक पदी आयात मुबारक बांधे और
او د هغې وجه دا ده چې د ایمان بیان دی. ان الذین آمنوا، او بیا ورپسې دي وعملوا الصالحات مقتضا د ایمان. واخبتوا الى ربهم، کم شی چې د ایمان او د نیک عمل لپاره مضر دي د هغې نه هم بچ دي، چې هغه غرور او تکبر دی. نیک عمل به کوي. دغه رمضان دا روان دی. په دې رمضان کې نیکان خلق چې دی دا چیلي دپاره کښېني، څلوېښت ورځې چیله کوي د کور نه بار، او بعضې کسان عبادت کوي خو کور ته منډې وهي. پنجپیریان دي دوا ته مثالېږي نه. که داسې دې ورته ووایي چې ته پنجپیري یې نو تا سره به جنګ وکړي او نور عمل یې د پنجپیري دی، دوا ته ټیم نشته. وارو که دغه قبر ته به ورشي تا ته به بیا پته ولګي، تا نه به تپوس وکړي چې رسول الله چې علم کړی دا په غار حرا کې اعتکاف یې هم کړی دی، تا اعتکاف کړی دی؟ تا چې هیله په جومات کې کړې ده، څلوېښت شپې او څلوېښت ورځې رمضان نه مثلا لس ورځې مخکې کېناستل، او چې تا نه ده کړې نو ستا زوی بیا څه وکړي؟ چې تا نه ده کړې نو ستا لور بیا څه وکړي؟ نو د هغوی په ګناه کې به ته شریک یې، اگر که ته دعویدار د ډېر لوی مقام یې، خو د خدای په جناب کې څه نه یې. ستا د عمل د سنت سره برابر نه دی. او په دقه دنیا پسې ورلیونی یې. او په دغه دنیا پسې ورلګیا یې. د دې زندګۍ به الله تپوس کوي چې تا اعتکاف ونه کړو نو ستا نه وروسته ستا زوی بیا څه وکړي؟ لور بیا څه وکړي؟ اگر که ته دعویدار د لوی نیکۍ، خو د خدای په جناب کې څه نه یې. د الله په جناب کې ستا مقام ډېر پروت دی. باس نه موږ خبره وکړه چې ایمان دی، او د ایمان نه وروستو د هغې په ټولو دا څلوېښت ورځې چیلې چې وکړه، موسی علیه السلام په کوی تور باندې موسی علیه السلام پسې بځې کړ. خیر خدا هغه سمه چیله ده. موسی علیه السلام څلوېښت ورځې چیله دی، نه د ورځې خوراک شته او نه د شپې. صوم الوصال، هغه د شپې مروجه ده او د ورځې مروجه ده. د لوی اختر په ورځې روژه ماته کړې ده، څلوېښت ورځې پرله پسې. لس ورځې د ذوالقعدې او 23 ورځې د ذوالحجې د روژه کړې ده پرله پسې. دا نیکان بزرګان تیر شوي دي،
حدیث کې راغلی دي چې څوک من اخلص العبادة لله 40 یوما، چا چې په اخلاص عبادت د خدای سلويخ ورځې وکړو سره د اوجینا د دې اتکا لپاره روژه داسې ده لکه د مانځه دپاره اودس چې فرض دی. وایي الله تعالی به داسې کار وکړي چې یخرج ینابیع الحکمة من قلبه على لسانه، الله به د علومو چینې جاري کړي د زړه نه د ده په ژبه به راشي. او نورم پکې ډېرې لویې پیدې دي. دغه دنیا چې دی چا دا سر ته نه ده رسولي، هېچا دغه دنیا د رسول الله سره وفا نه ده کړې. ما ستاسو خدمت کې عرض کوو چې بس یو منډه د کور ته، دا کور به تا نه یو ورځ پاتې شي. تا به خپل ځان په خپل دین پوه کړی وي. بحث عمار صاحب د دې دنیا حقیقت وغوره. علي صاحب مبارک عمار ابن یاسر ته وی لا تحزن علی الدنیا، ته ښه فکر وکړه. د لوی شخصیت خبره د لوی شخصیت ته کوي. د علي صاحب خبره د عمار ابن یاسر ته کوي چې پاک انسان دی. چې لا تحزن علی الدنیا فإن الدنیا 6 أشیاء. وی په دنیا مخه پکېږه، دنیا شپږ څیزونه دي: مطعوم ومشروب وملبوس ومشموم ومركوب ومنكوح. دنیا چې دی دا شپږ څیزونه دي. یو د شپږو څیزونو نه مطعوم دی چې خوړلی شي. او د خوراک په اشیاو کې اوچت شی چې دی دا سوچا شات دي. او شات څه شی دی؟ د تورې مچۍ لاړې دي، هغه لاړې ته خوري. د تورې مچۍ لاړې دي، لاړې د هغې زکام دی شات. دا حقیقت ته هغه لوی طعام دقه شی دی چې د تورې مچۍ زکام دی، هغه خوره. علي صاحب ډېر زبردست پوهېږي په دین د خدای. او دویم چې دی مشروب چې څښل کېږي، د څښاک په شی کې اوچت چې دی د اوبه دي. اوبه د اوبه کني حیوانات په دغه سات صابر دي. د اوبه چې دي دا د نوم یې کوم شی چې څښل کېږي د هغې نه په 1000 درجې پورته دي. په دې کې لوی طاقت پروت دی په دې اوبو کې. قرآن عظیم مبارک کې راغلی دي وجعلنا من الماء كل شيء حي.
د هر شی جون چې دی دا په اوبو دی خدای وي او د اوبه چې دي نو داسې دي چې خنزیر هم څکي او ته هم څکي او حیوان هم څکي نو د ده هم څه مقام نشته هغه خنزیر هم اوبه څکي او ته هم څکي دا خو څه دومره د مقام شی نه دی او دریم چې دی هغه ملبوس دی اغوستن دی اغوستن کې اوچتې جامې چې دي ریشمي دي د ریخمو دي اول ورځ مې واورېدل د یو ملګري نه یو ځای ته تلي وی چې صاحب یوه جوړه جامې یو زنانه دپاره اخیستې دي په 50 لاکه یوه جوړه جامې او دا ریخم چې دي نو نسج الدوده دي دا ریخم چې دي دا غودل د چینجي د ریخمو دي نو څه شی دی نسج الدوده دی نو د الله په جناب کې د دم څه مقام نشته د خدای سره د دې څیزونو مقام نه دی چې بلکې ما چې مخکې بیان وکړو د هغې دی راځه تا یو جماعت د الله د رضا لپاره جوړ کړی دی تا ته که ما خبره وکړه ته به ته ووایې چې زه مسلمان یم که نه تا د الله د دین دپاره څه کړي دي ته ما ته ده ووایه هېڅ ته م نه دي کړي او بل چې دی څلورم مشموم دی مشموم چې بویږي نو په دې مشموم کې پورته شی چې دی دا مشک دی د دې مشکو حقیقت تا ته معلوم دی چې دا څه شی دی مشک دا مشک دا دم الغزالت دا وینه دا د پوکڼۍ د اوسۍ ښکاریانو سې ونیسي علالی او بیا هغوی له چل وردي چې هغه پوکڼۍ چې ته ونشلېږي فوراً هغه راوباسي هغې کې مشک دي هغه وینه ده په حقیقت کې دقه پنځمه څلورم او پنځم چې دی هغه مرکوب دی چې سورېږي پې د سورېدو په شی کې پورته چې دی دا اس دی داسې مرکب بل نشته کم چې اس دی جز دی ته نشي رسېدی اس چې دی اوچت زبردسته سورلی ده وعليها يقتل الرجال او دغه اس باندې سور شي نارینه وژني دومره سپیره شی دی چې خلق پې وژلي کېږي او دا اسم دومره بې وفا دی که دشمن پې سور شو ومنډوئ او که دوست پې سور شو نو ومنډوئ دغه حقیقت ته مرکوب دی او شپږم د دنیا چې دی منکوح دی
نو دې باندې تلفظ ووایم چې وکړم او که نه. او دې زمانه کې څوک په علم پوهېږي هم نه. ما چې په دې خپله زندګۍ کې د کوم ملا صاحب طالب نه تپوس کړی دی نو چا جواب بیګا مې تپوس کړی دی سار لا ضرر ولا اضرار فی الاسلام میں د ضرر او د اضرار څه فرق دی خدای دې آرام کې که چا کړي اني شي کولی صیغه ورته مو وویه ویلې صیغه نه ورځي مې صیغه به څه ووایم خیر دی ته موږ ته پښتو کې فرق وکړه نشته روله څوک نو مې د دې شپږم شی نه چې تعبیر وکړم او که څنګه وکړم هغه منکوح دی مبال فی مبال. الله اکبر. د ورکوټو ځای د ورکوټو بولو ځای د ورکوټو بولو په ځای کې وقل دي تباهي ده. پلیتی په پلیتی کې وخل دي. دغه زما ستا دنیا وه نو بس زما تاسو خدمت ته عرض کوو چې خدای ته سمه توجه پکار ده. را روان دا رمضان دی موږ ټول ګناهګار یو چې الله توفیق ټول سره شامل حال کړي. واخر دعوانا